ژوند بغیر یو سړی نه ارمانی کړه دا ډېر مې په سرو هرونو خوب د ناداني کړه دا او منم چې زه به یې ستایلی یم په ډک محفل کې انور صاحب منم چې زه به یې ستایلی یم په ډک محفل کې خو ما یې قدر هر محفل کې یقیني کړه ده چرته د بل چا یې تپوس وکړه ساده زړګیا علي صاحب چرته د بل چا یې تپوس وکړه ساده زړګیا پتا یې زیره د راتلو چا لیوني کړه ده او یوازې زه نه یم اغیاره په هر چا بد لګي یوازې زه نه یم اغیاره په هر چا بد لګي د دې خبرې اتفاق ټول بیټني کړه ده اوس په یو غزل درته وایم داسې مزه غواړي غزل د علي صاحب راځه راځه جانان الیا بدترې سیلیا چکه راځه راځه جانان الیا بدترې سیلیا چکه په دواړو کې به یو خو ترېنه جوړه سي بېشکه او امید لرم چې را به شي پښتون لوز یو کاري صاحب امید لرم چې را به شي پښتون لوز یو که پښتون سړي واده خو به همیش و ډېره کلکه او په خوشي بیابان کې یو اواز را باندې کی وسه انور صاحب په خوشي بیابان کې یو اواز را باندې وسه شپونکی د وایي ما ته څو سندرې زمزمه که او په خوشي بیابان کې یو اواز را باندې وسه شپونکی د وایي ما ته څو سندرې زمزمه که او شعر ده لغران صاحب یای چې د نن خبرې نن کوه اشنا په انتظار یم د نن خبرې نن کوه اشنا په انتظار یم کمکله ساده خیله د پرون خبرې مکه نادان صاحب شعر ده زړګي ادا بخیر سی د حالاتو مقابله ده زړګي ادا بخیر سی د حالاتو مقابله ده بس ته تر څه وخته په عکسونو ګزاره که زړګي ادا بخیر سی د حالاتو مقابله ده بس ته تر څه وخته په عکسونو ګزاره که او مقطع ده نسیم صاحب یې چې په تش ډګر لامبو مه وایه سیند ته ځان ګزار که مبوشا صاحب په تش ډګر لامبو مه وایه سیند ته ځان ګزار که چلول د محبت ما نه معلوم په اخیر نه زده که